ګلونو په ګډیو مې ګډۍ نور بدلې خپل هېواد مې راغولی خپل هېواد مې راغولی خپل هېواد مې لستنزو وحشتنو په امان افغانستان مونږ غواړو یو پیاوړی او ودان افغانستان مونږ غواړو یو پیاوړی او ودان افغانستان لستنزو وحشتنو په امان افغانستان مونږ غواړو یو پیاوړی او ودان د افغانستان ملي ټلویزیون قدرمنو لیدونکو او کتونکو سلامونه او نیکې پیرزوینې یو ځانګړی سلام زما هیواد خپرونې ته په نن خپرونه کې د چک ولسوالۍ ته راغلی یو تاسو ګورئ چې له کلونو ځنډ وروسته د چک ولسوالۍ په بند کې دلته د سولې سفیران قربانه دي دلته د ورزشکارانو د لوبغاړو ترڅنګ تاسو په انځورونو کې وینئ چې زرګونه کسان تماشې ته ناست دي دلته کلونه وروسته د جنگ ډزې نشته بلکې دلته د لوبغاړو مینوال دي او دلته د خلکو د خوشحالۍ احساسات موږ ګورو تاسو له موږ سره دا ریپورټ تر اخره وګورئ تاسو ته به د لوبغاړو او همدارنګه د نندارچیانو خوښۍ او احساسات او همدارنګه د دوی پیغامونه له تاسو سره شریک کړو افغانستان مونږ غواړو یو پیاوړی او ودان افغانستان مونږ غواړو یو پیاوړی چک د میدان وردګ ولایت یو له مشهورو ولسوالیو څخه ده چې د ولایت له مرکز میدان ښار څخه شاوخوا 50 کیلومتره واټن لري دغه ولسوالي څه باندې 200 کلي لري او د 814 کیلومتره مربع مساحت په درلودلو سره د اټکل له مخې 9950 تنه نفوس لري خوات، عربان، مجد، ګوډه او ابکازار یې سترې درې دي چک ولسوالي زړه راښکونکي تفریحي تاریخي او فرهنګي سیمې هم لري چې تر ټولو مشهوره تاریخي زړه کلا پکې د مغولو د پاچا چنګیز خان ده چې د بند شرق خواته د غره په لمنه کې ودانه ده مڼې، زردالو، آلو، ګیلاس، کچالو، غنم، اوربشې، جوار او نور بېلابېل ډوله نباتات او میوې په دغه ولسوالۍ کې کرل کیږي او مڼې خو یې بیا نړیوال شهرت لري د چک برېښنا بند د هیواد یو له لویو بندونو څخه دی چې شاوخوا 15 کاله پخوا رغېدلی دی او د دغې ولسوالۍ ښکلا او شهرت یې څو چنده کړی دی دغه ولسوالي په بند چک هم مشهوره ده دغه د چک ولسوالي چې ده ډېر بهترینه ځای ده د تفریح لپاره که تاسو ته اوس معلومیږي چې ډېره خوندوره ساحه ده چې دې ته توجه وکړي دلته پروژې راوړي او دلته تطبیق د چک د برېښنا بند موقعیت که چیرې وګورو دلته د سیلانیانو د لوبغاړو راتګ وګورو الحمدلله دا یو ډېر ښه موقعیت دی موږ د کابل ښار څخه یوازې 1 ساعت 1.5 ساعت فاصله لرو که چیرته په دغه برېښنا بند باندې کار وشي د پاک کړل شي مطمئن یم چې د برق په راتلو سره به سیمې ته د ټکنالوژۍ په برخه کې پرمختګ کیږي د سوا زده کړې برخه به پرمختیا مومي همدا ډول زراعت یا کرنه چې ده به میکانیزه کیږي د دې ټولو اساس دا دی چې موږ یو ځل د خلکو کورونه رڼا کړو په برېښنا باندې تاسو وګورئ په نورو هیوادونو کې کله چې مطالعات شوي تر څو چې برېښنا چیرې نه ده تللې هغه خلک عصري شوي نه دي هلته ټکنالوژي نه ده تللې نو برېښنا همغسې چې د تیارو بیخ وباسي تیارې رڼا کوي همغسې د خلکو اذهان هم رڼا کوي د برېښنا دغه بند په تیر کې د 3 توربینونو په درلودلو سره شاوخوا 1400 کیلوواټه برېښنا تولیدوله چې د چک ولسوالۍ سربیره یې میدان ښار او ان د کابل ځینې برخې هم رڼا کړې وې په ابتدا کې دا خو چې هغه 1400 کیلوواټه برق تولیدوله فی توربین بیا دا مجموعي تلله کابل ته کابل کې هغه وروسته د 15 کال نه چې انقلاب 700 خونین انقلاب پیدا شو د کابل نه برق قطع شو 12 توزیع کړی دی نو فعلا پرچاو د په اساس د عوارض تخنیکی بود
د وروستیو جګړو او وچکالۍ له امله د دغه بند برېښنا په ټپه درېدلې ده. شاوخوا 3 کاله کېږي چې د چک ولسوالۍ اوسیدونکي د دغه بند له برېښنا څخه محروم دي. د دې ولسوالۍ اوسیدونکي وایي د یاد بند پخواني تخنیکي وسایل په بشپړ ډول له منځه تللي دي او دغه راز یې کاسه هم له رسوباتو ډکه ده. بند چې دی اوس غټه ستونزه د دروازو ده، دروازې خرابې دي او بله ستونزه یې هغه د خړې کې لوېدلې پاک نه دی، صفا شوی نه دی او تر اوسه پورې کومې پروژې ده نیولی هم نه دی، همداسې پاتې دی. نو موږ غږ ورسوو، عریضې هم ورسوئ، د ولس په امضا کړې، دلته د مسؤلینو په امضا کړې، ورسولې، نو دوی ته هم رسولي دي. نو انشاءالله رحمان کوم دي چې دوی یو اقدام کې وکړو. په دې وروستیو کې د رئیس الوزرا اقتصادي مرستیال ملا برادر اخوند اقتصادي کمیسیون ته دنده سپارلې چې د دغه بند د لګښت د سروې چارې بشپړې کړي تر څو یې د بیا رغولو چارې پیل شي. خو لا یې د جوړېدو څرک نه لګي. که څه هم دغه خبر د دې ولسوالۍ اوسیدونکي هیلهمن کړي، خو حکومت ته یو ځل بیا خپله وعده ور په یادوي او غواړي چې ژر د بند د جوړېدو چارې پیل شي. و ډېر اغېزې کړی دی. تورکي ده مثلا اوبه نشته دي، اوبه کموالی ده یا برق نشته دی، خو امکان نشته انشاءالله چې په د لنډو شپو کې اسلامي امارت له خوا بېرته د فابریکه فعال شي او سروې روانه ده. د چک درې شاوخوا کلي او باغونه د دغه بند له برکته په یوه تفریحي سیمه بدل شوي. دلته کورني او بهرني سیلانیان هم په تفریح او چکر راځي او د دغه سیمې له طبیعي ښکلاو خوند اخلي. ویل کېږي دلته به د وخت پاچاهانو هم په دغه تفریحي سیمه کې شپې کولې او ځان ته یې ځانګړي ځایونه جوړ کړي وو. ویل کېږي چې د دې تپې په سر د وخت پاچا محمد ظاهر شاه د ځان لپاره ځانګړی ځای جوړ کړی و او دلته به وخت نه وخت د تفریح لپاره راته. د دې ځای خلک د دې سیمې او د دې هوټل چې د دې تپې په سر آباد شوی و ځانګړې خاطرې لري. پیش د ظاهر شاه چې رتلا دلې یو سپین هوټل و، د ځای و، دا به چې رتلا ته مخ به اول کړی اوس دې به دلې هر څه ورته آماده و او کښتۍ به ورسوه دلې ښکار کوه ځای و، مېلې ته به رتلا دلې به شپې ورځې وي. یو څوک رښتیا دلته ډېر معلومات موږ ته په دوی کېدلو چې ډېره ښه ټاپه وه، ډېر ښه هوټل و، دلته به خارجیان راتلل، دلته به منظره کوله، ډېر ښه بند و، دلته ډېر ښه برق یې و، د دوی فابریکې ډېر ښه منظره وه، دلې ولسوالي وه په دې ځای کې، دوی ځای برق به هم کابل ته تلو. خو اوس داسې سیستم شو انجینر صاحب چې بیخي پروژې د خواته راځي، نه کار کې کېږي او نه به کار کې وشي. داسې کار کېدلی یو کار کېدلی هم بیا ښه و. خو اوس په دې جنګو کې موږ پخپله دغه لنډ کورونه وو، قسم په خدای دی که د کوره موږ وتی شوه د جنګو په سیستم باندې دا سالم و. نو نور نو ښه ځای و، ښه منظره دی، چک ښار دلته خارجیان زښته ډېر راتلل دې ځای ته، دوی صفحې ته ودرېدل. 20 کاله وروسته یو ځل بیا د چک برېښنا بند تفریحي سیمه د هېواد د بېلابېلو ولایتونو د سیلانیانو او ورزش لوبغاړو کوربانه ده او تر اوږدو جګړو وروسته دلته خلک د خپلې خوښې ژوند کوي. دا خو ډېر د خوشحالۍ ځای دی او ډېر د خوشحالۍ احساس کوم. د مخکې مې ملګري ته وویل مو چې دا ټول د امنیت برکت دی چې موږ دلته راغلي، که نه مخکې به دلته ما دوی ته وویل مو دلته به حتی حیوانات هم نه شوی ګرځېدلی او بده ورځ به وه. نو موږ اوس فعلا ډېر د خوشحالۍ احساس کوو. خدای دې وکړو چې د امنیت دوامداره شي او موږ هر کله راشو په هر اختر کې په هر وخت کې موږ دلته راشو او د خوشحالۍ ورځې په ګډه سره ولمانځو. د چک برېښنا بند سربیره د دغې ولسوالۍ ډېری نورې سیمې هم د چکر او تفریح لپاره خورا مناسبې او زړه راښکونکي دي. شای قلندر د دې ولسوالۍ یوه بله تفریحي سیمه ده. موږ همداسې به د چک ولسوالۍ د شای قلندر په سیمه کې یو. ویل کېږي چې دلته ډېر ښه مشهور زیارتونه دي چې له لرې لرې ځایونو نه ورته خلک راځي او پکې خپل خواستونه کوي. د دې تر څنګ چې دلته مشهور زیارتونه دي، ویل کېږي چې دلته پخوا به خلک تفریح ته راتلل او دلته ډېر ښه د تفریح ځای و. خو په د وروستیو کلونو کې چې دلته جګړه وه، چا زړه نه ښه کوو چې دې سیمې ته د تفریح لپاره راشي. اوس چې یو ځل بیا هم په ټول افغانستان کې امن دی، دلته ورو ورو بیا د خلکو ګڼه ګوڼې زیاتېږي او د دې ځای اوسېدونکي وایي چې دلته د جمعې په ورځو کې په رخصتیو کې ګڼ کسان دلته تفریح ته راځي. مخکې به مګر د سردار داود په وختو کې مګر په خپله موږ دلته راتللو، د عید په وختو کې بیا به ولسوال راغلی و، دلته به خپل مګر ټول نظم نیولی و. ته 2 ورځو پورې دلته به سایل ته له کابله خلک راتلل، داسې هم نه بالغونه به هم د جمعو په ورځ باندې به خلک راتله. اوس دا انقلاب چې راغلی دی مګر اوس نن سبا کې مګر داسې چندان خلک نه راځي. خو اوس بیا هم دغه دی چې دا نیم خلک هم اوس له کابله ورته راځي د زیارتو ته. که څه هم له 20 کاله ځنډ وروسته د چک ولسوالۍ اوسیدونکو د آرام ساه اخیستې، خو د جګړو ورانۍ او نښې لا هم دلته د سختو شپو ورځو کیسه کوي.
د چک ولسوالۍ بازار یو له هغو سیمو څخه و چې د دې ولسوالۍ د ټولو سیمو نه دلته خلک د خپلو اړتیاو د رفع کولو لپاره راتلل، خو د تیرو جګړو له امله د دې ولسوالۍ د بازار ډیری برخې ورانې شوي دي چې حتی د دې ولسوالۍ د بازار دوکانونه هم وران شوي دي. ویل کېږي دلته تر 300 ډیر دوکانونه شتون درلود چې اوس مهال پکې یوازې د ګوتې په شمیر دوکانونه پاتې دي. دا هم د اسلامي امارات له حکومت سره دغه دوکانداران راغلي دي او دلته یې خپلې چارې بیرته پیل کړي دي. نو دا خو مخکې د وطن جوړ و، فعال و، دلته کاروبار روان و، د خلکو ښه ژوند زندگی جوړه و، دوکانونه ټول فعال و، هر څه جوړ و. خو کله چې د جنګونه منځته راغلل د حکومت خانه مقصد بیکاری شروع شولې، هغه څه شی چې د مسلمانانو تقاضا و، د دین تقاضا و، د دغه ملت تقاضا و، هغه تقاضا و د نه برآورده کولی. یاره مو خو ختم میکرو دا بازار ویني تقریبا 25 کاله مخکې جوړ شو او بیا یې پسې هغه کلو ده. بیا نو تر ډېره وخته موږ کې وو، د جنګونه هم ټول دلته راباندې تېر دي. نو بیا پسې طالبانو د دې زموږ وایستلو. کله چې موږ ووتلو نو دا بازار پسې اردو ړنګ کړه، کوم مالونه چې پاتې وو هغه هم ولاړل د بینه. نو تر اوسه پورې اوس دا دغه مرمۍ او هغه معلومېږي نه دا غرفه کې تاسو یې کتلی چې دا ټول د ډېر جنګونه دلته تېر شو. یاره خو د دوی هم دا غوښتنه ده چې دا بازار جوړ کړه، ښاروالي دلته راشي که نه. اوس دغه ونې موږ دلته ایښي دي که نه، دا موږ په خپله اوبه وو او د دوی د خوا هېڅ همکاري تر اوسه نه ده شوې که نه. ستونزو وحشتونو په امان افغانستان مونږ غواړو یو پیاوړی او ودان افغانستان، مونږ غواړو یو پیاوړی او ودان افغانستان، لستونزو وحشتونو په امان افغانستان. د چک ولسوالۍ ډیری ځوانان او هلکان په زده کړو بوخت دي. په دغه ولسوالۍ کې شاوخوا 15 تعلیمي ادارې شته چې دلته د بشپړ امن په فضا کې پکې زده کوونکي زده کړې کوي. په دغه ولسوالۍ کې 14 د نارینه زده کوونکو لیسې فعاله دي او دغه راز تر شپږم ټولګي پورې 8 متوسطې د نجونو پر مخ پرانیستي دي. غوښتل یې چې له دیوال څخه باغ ته واوړي. د چک ولسوالۍ کې الحمدلله فعلا تقریبا 15 تعلیمي ادارات رسمي ادارات چې په هغې کې لیسې، متوسطې او د تعلیمات اسلامي ادارې دا ټولې پکې شاملې دي. الحمدلله دلته موجودې دي او فعلا هم فعالیت لري او خپل درسو ته او خپل تعلیمي کارو ته یې ادامه ورکړې. په دوی کې تقریبا 14 لیسې دي چې په هغې کې یوه مختلطه لیسه ده او نور ټولې د ذکورو دي او 15 متوسطې دي. په 15 متوسطو کې د 19 د ذکورو دي ټولې او په دوی کې 8 متوسطې صرف د 19 دي او 9 د ذکورو دي. نو دا الحمدلله موږ متوسطې لرو په دې ولسوالۍ کې او فعلا خپل منظم فعالیت لري او درسونه پکې روان دي. نو او صرف هغه د شپږم ټولګي نه پورته هغه 19 فعلا فعالیت نه لري. نور الحمدلله ټولې متوسطې فعالیت لري او فعلا هم شاګردان پکې موجود دي. د دغه ولسوالۍ د ښوونځیو استادان خوښ دي چې اوس له کومې ویرې پرته ښوونځیو ته ځي، خو د تدریسي موادو کمښت یې پر وړاندې خنډونه دي او زده کوونکي هم دې ته ورته ستونزې یادوي. نو الحمدلله چې اوس امنیت ته او الحمدلله د اسلامي امارات په راتګ باندې موږ ډېر خوښ یو، خوشحاله یو چې الحمدلله اوس په ډېره ارامه فضا کې موږ تاسو ژوند کوو او دلته مکتب ته په ښه شان باندې غلي یو. خو یو دا چې موږ دغه د نصاب استهلاک دوره پوره ده او د نصاب باید نوی شوی وای، خو دا چې مشکلات یې زه وینم چې د دولتي مشکلات دولت به نوی توانېدلی. اسلامي امارات اوس نوی مثلا فعالیت شروع کړی دی، کیدای شي دا دوی ته لاسرسی ولري، د دې سره بعضې همکارۍ وشي. نو بعضې کتابونه د موږ د استهلاک دوره لکه د ملګري درته ووایي چې دا ډېره د وخته پوره ده او زاړه شوي دي او کمبود هم لري. ستونزې خب درسو کې نشته دي، استادان ټول مکمل دي انشاءالله. روسي و درسیاییم او کتابو ستونزه ده چې ډېر وخت کېږي چې موږ مکتب ته کتابونه نه دي راغلي او کوم کتابونه چې راغلي و هغه ټول زاړه شوي دي. متاسفانه ستونزه ده.
په چک ولسوالۍ کې روغتیايي خدمات هم د نورو چارو ترڅنګ ښه ترسره کیږي. د مهال په دغه ولسوالۍ کې 14 روغتیايي مرکزونه فعال دي. د چک برېښنا فابریکې ترڅنګ دغه روغتون د یادې ولسوالۍ له سترو روغتیايي مرکزونو څخه دی او د شیرخانې په روغتون سره هم مشهور دی چې د 15 بسترونو په درلودلو سره د دې سیمې د اوسیدونکو لپاره چوپړ کوي. دلته که څه هم روغتیايي خدمات ترسره کیږي خو ځینې ناروغان او ناروغ لرونکي د ستونزو یادونه هم کوي. شفاخانه امکانات ښه دي خو دوا وینې ډېره د هغه دوا ورکوي د نسخې د هغه ورکوي شخصي دواخانه ورکوي خو داسې اندک دوا دلته ورکوي دغه ځای. خوشحاله یو ډاکټران په خپله وظیفه باندې هر وخت حاضرۍ ته په نوکرۍ کې ډېر آماده وي او د دواو له کمبود معمول مشکلات شته دي. وطن رنګ دی خامخا مشکل د دواو د دې شیانو شته دي. د یاد روغتون مسؤلین هم د ناروغانو ځینې ستونزې مني او له حکومت نه یې د حل غوښتنه کوي. دلته خو انشاءالله ته زیاته حده پورې د دوا د نګاه نه موږ مشکل نه لرو خو طبعا هر شی نه پوره کیږي. نو که داسې کوم قلم دوا وي چې دغلته موجوده نه وي هغه موږ د بازار نه ورتل کوو. در غیر از تقریبا 900 دوا موږ د خپل شفاخانه موږ دا غوښتنه ده چې کله کله د موږ نظارت وکړو مثلا د موږ مشکلات باندې در رقم ځان پوي کو چې د موږ په شفاخانه بیربار واقعا ډیر دی. نو که داسې وي چې موږ سره لږ همکاري وکړو چې موږ لږ نور هم شفاخانه توسعه ورکړو دا به ښه خبر وي. او در غیر از د موږ د برق مشکل هم دی چې دغه فابریکه موږ ته جوړه شي نو د هم د خلکو ستونزه حل شي دلته په ولسوالۍ کې او سوا دغونه د موږ لپاره د برق امکانات دلته میسر شي چې 24 ساعت موږ برق ولرو. نو دغه بعض ستونزې شته. بزګري او مالداري چې د دغه ولسوالۍ د اوسیدونکو یوازینی عایداتي مرجع ده د وروستیو وچکالیو له امله یې کرکیلې ته زیان رسېدلی دی او د چک برېښنا بند د خاورو او خړو ډکېدو له امله یې کښتونو ته پر وخت اوبه نه رسیږي. دلته ستونزې زیاتې دي. اکثره د اصلاح شوي تخمونه نه لري او اکثره خلک چې دي په مالدارۍ باندې او په همدې زراعتي ځمکو باندې خپل روزګار مخته وړي. نو وچکالۍ زیات تاثیرات پې اچولي دي چې هغه نشي کولی خپل ژوند مخته یوسي. نو د بلې خوا نه داسې تخمونه نشته چې موږ مثلا په زیات اندازه حاصلات لاسته راوړي اصلاح شوي نه دي. راشین بشي زرغون بشي وطن افغانستان په زړه کې مې کړه لید جانان افغانستان په زړه کې مې کړه لید جانان افغانستان په زړه کې مې کړه. قدرمنو لیدونکو تاسو خو راسره تر دې ځایه پورې د چک ولسوالۍ د اوسیدونکو خبرې اترې واورېدې او هم مو د دې ولسوالۍ په ځینو تفریحي سیمو راوګرځولی. اوس راغلی یو د ولسوالۍ مقام ته. د دې ځای د اوسیدونکو غوښتنې او ستونزې به له مسؤلینو سره شریک کړو. دغه راز به د مسؤلینو له فعالیتونو او خدماتو هم خبر شو. الحمدلله په چک ولسوالۍ کې انشاءالله چې امارت قایم شوی دی او مجاهدین کامیاب شوي دي په افغانستان کې. په چک ولسوالۍ کې هیڅ نوه پیښه نه ده شوې او انشاءالله ثبت شوې هم نه ده او په ټولو خواو کې د چک ولسوالۍ مربوطاتو کې انشاءالله ټول وضعیت آرام دی او نورمال دی. هیڅ مشکل نشته دی. الحمدلله چک په ولسوالۍ کې ټول ارګانونه د موږ فعاله دي. ټول شعبې فعاله دي که قضا ده که حقوق دي احصایه ده هغه د کرهنې زراعت څانګه ده معرف دی. ټول امن دي او فعال دي. د موږ اجرات مکمل شروع دي او کوم روزنه چې امارات قایم شوی دی د روزنه پسې په دې کار کې نه درغلي او انشاءالله ټول فعال دي او کارونه په ښه طریقه مخته تللي دي. د چک ولسوالۍ کې یو قوي توربینونه په فابریکه کې موجود وو چې د تیر نظام د جمهوریت نظام په وخت کې د منځه لاړل او د واده او د نور خلکو وعدې چې موږ سره کړې وې چې تاسو ته فابریکه فعاله کړو هغه ونه توانېدله او د موږ فابریکه همداسې نیمګړې پاتې شوه چې فقط د هغو د کارونه یو موږ ته پاید راولي دي د برق د لنکشۍ دپاره او توربینونه یې وښکلي دي. هغه نور توربینونه چې دي نوي راغلي دي او د دې سره دولت سقوط وخوړله او پس د هغو نه په دو بیخي اجرات نه دي شوي او همداسې نیمګړې پاتې ده فابریکه. اوس هم د آب برق وزیر صاحب غلی او وعدې کړي دي منطقه کې او انشاءالله تو څخه کار نه دی شوی او مؤسسات رڅي دلته یې د بزګرانو سره د تخم کمکونه کړي دي او د خورو کمکونه یې ورسره کړي دي. کوم شی چې دی په وس پوره شوي دي او موږ ته رسېدلي موږ هم دی ته په ښه طریقه او په ښه ترتیب سره تقسیم کړي دي. رښتیا چې څو کاله کېږي چې مکتبو ته نوی نصاب نه دی راغلی او نه دی تقسیم شوی
د استادانو مشکلات زیات دي او د کتابو مشکلات زیات دي، قرطاسیه حتی نه لري او بعضو مکتبو کې د موږ تعمیرونه ودانۍ خراب شوي دي او شاګردان او استادان د زیات مشکل سره مخ دي. او رښتیا موږ د چک په ولسوالۍ کې یوه شخصي شفاخانه لرو چې د جرمنۍ په واک کې ده او هغه کې اکمالوي او نور د سویډن څخه چې کوم کلینیکونه دي نو هغه هم نه دي توانېدلي چې موږ ته پوره درمل ورسوي. د مو مریضان زیات وخت کابل او میدان ته لېږل کېږي په عادي مریضۍ باندې او دا مشکلات شته دي، یا بستر کې ځای نه وي او یا درمل نه وي په هغه ساحه کې یا ذاتي ډاکټر نه وي هغه کوم مشکل چې به حل کېږي، نو دا مشکلات شته دي. نو فقط د موږ یوه مشکل دا دی چې موږ په چک ولسوالۍ کې د ښاروالۍ بس نه لرو او دلته ښاروال نه لرو. نو ولایت موږ څه وعده کړې ده چې د تاسو دا ترتیبونه به درته جوړوو او هغه دوکانونه چې رنګ شوي دي دا په جمهوریت نظام کې د عسکرو د خوا رنګ شوي دي او هغه لرګي د سوند دپاره راوړي دي او نور دوکان هم داسې ویجاړ پاتې دي. بازار د موږ په امر باندې سقوط شوی دی او بیرته د موږ په امر باندې فعال شوی دی. نو انشاءالله کوم مشکلات چې دي د دې مشکلات موږ ورته حل کوو. موږ د ولسوالۍ په وعده نه ورته فعال کوو، د ولایت په وعده ورته فعال کوو انشاءالله چې د بازار به ورته فعال کېږي. بشي وطن افغانستان پزړو کې مې کړه لید جانان افغانستان. د افغانستان ملي ټلویزیون قدرمنو لیدونکو او کتونکو زموږ د چک ولسوالۍ سفر همدومره و. له تاسو هر یوه ځانګړې مننه کوو چې تر دې ځایه مو راسره ملتیا وکړه. په دې هیله چې مسؤلین به د چک ولسوالۍ د اوسیدونکو او په ځانګړې توګه د برېښنا د بند په هکله د خلکو غوښتنې تر لوړپوړو چارواکو ورسوي او د چک برېښنا بند پخوانی بارم به یو ځل بیا راستون کړي. له خپلو تخنیکي همکارانو نه هم مننه کوم چې راسره ستړیاوې وګاللې او د دغه ریپورټ په چمتو کولو کې راسره بشپړه همکاري وکړه. تر بل یوه ځانګړي ریپورټ پورې چې بیا ستاسو درانه خدمت ته حاضرېږو په لوی خدای مو امانت سپارو. د ودان افغانستان په هیله. هجرت د بل وطن دا او کډواله زندگی دا، هجرت د بل وطن دا او کډواله زندگی دا، پتړمو لمنځم ګران افغانستان، پتړمو لمنځم ګران افغانستان. راشین بشي زرغون بشي